وکبر غرور د نصیحت اس دک کیسا کبر غرور پتور یا ماکرا د دنیا د ورس شونتو د تیر بش محترم و عزتمنو تاسو راسی چې داغه کیسا شپه غور سره واورو او عبرت ځنه واخلو. حضرت شیخ ذوالفقار نقشبندی حفظه الله کتاب د مرگ تیاری صفحه نمبر 88 اغه د حضرت امام حسن بصری رحمه الله د توبې یو واقعا را نقل کوي چې هغه څنګه توبه وکړه سبب څه وکړي حضرت لکھی چې حضرت امام حسن بصری رحمه الله په ځواني کې به تجارت کولو ډیر غټ تجار وو. نو د هغه د تجارت مال به د مختلفو ملکونو سره راکلی. یو ځل هغه یو ملک ته ورسېدی. نو د هغه ځای یو بادشاه صدر ورته وویل چې ته راځه نن زموږ یو فنکشن دی یو پروګرام دی ته راسه چې هغه مووینې راسره ولاړ سه. نو دی ورسره ولاړی. نو دا قافله روانه وله یو ځای یو قبر ته ودرېدل. هغه قبر د بادشاه د زوی قبر و. نو دلته یو عجیبه منظر ولیدی چې څه ځوانان دي هغه پر دا قبر باندې ګرځي داسې چکر لګوي. بیا د هغه سه وروسته انجونو باندې چکر ولګاوه چې د هغو په لاس کې رنګارنګ هیرې او جواهرات وله. بیا د هغه سه وروسته ډېر ښایسته انجونو د هغه قبر ته چکر ولګاوي. بیا د هغه سه وروسته سپینژورو داسې چکر ولګاوه. حسن بصری رحمه الله پوښتنه ځین وکړه چې دا څه کیسه ده. هغه باچا ورته وویله چې دا زما د زوی و قبر ته چې اول دا ځوانانو چکر ولګاوي داسې پر وګرځېدل را وګرځېدل. نو ګویا هغو دا ورته ویله چې ای شهزادې که چیرې دا مرګ په یو رقم لرې کېدلی سوی نو موږ به خپلې ځوانۍ قربان کړي ولی او ته به مې د مرګ سه بچاو کړي ولی. او بیا د هغه سه وروسته چې دغه انجونو چې د هغو سره هیرې جواهرات ورسره وله هغو گویا دا ورته ویله چې ای شهزاده که چیرې دا مرګ په هیرو او جواهراتو سره لرې کېدلی سوی نو موږ به دا پر تا باندې قربان کړي ولی او ته به مې مرګ ته نه وای پرې. او هغه حسین او جمیل شایسته انجونې چې پر ګرځېدلې هغو گویا دا ورته ویله چې ای شهزادې که چیرې دا مرګ په حسن په جمال په ښایست سره لرې کېدلی سولی نو موږ به دا خپل حسن جمال دا ښایست پر تا قربان کړي ولی او مرګ ته به مې نه وای پرېښ. او بیا د هغه سه وروسته دا سپین ژورې چې ګرځېدله نو هغو دا ورته وویله چې ای شهزاده که چیرې دا مرګ په سپین ژوروالي په ذریعه سره لرې کېدلی سولی نو موږ به د خپل سپین ژورتابه په عوض ستا مرګ لرې کړی ولی. نو کله چې حضرت حسن بصری رحمه الله دا خبرې واورېدلې وزړه ته یو جټکه ولګېدله او هلته په ولاړې ولاړې دا فیصله وکړله چې زه به د دې سه وروسته بیا من چاهي ژوند باندې ژوند نه تېرومه یعنی داسې ژوند به نه تېرومه چې زما زړه غواړي بلکې رب چاهي چې زما رب څه غواړي پر هغه باندې به ژوند تېرومه. نو پر هغه ځای داسې توبه وکړله چې د هغه سه وروسته هغه د وخت امام جوړ سو امام حسن بصری رحمه الله چې یو ډېر غټ امام تېر سوی نو عزتمنو په یاد وساتئ که چیرې دغه مرګ د حکومت په ذریعه سره لرې کېدلی سولی نو فرعون له به کله هم مرګ نه راتللی او که چیرې دغه مرګ د مال او دولت په ذریعه باندې لرې کېدلی سوی نو قارون له به کله هم مرګ نه وای راغلی. که چیرې دغه مرګ د حکمت وشارتوب په ذریعه لرې کېدلی سوی نو حضرت لقمان نه به هم کله مرګ نه وای راغلی. که چیرې دا مرګ په همت او جوانمردی سره لرې کېدلی سوی نو رستم او سهراب له به کله هم مرګ نه راتللی. که چیرې دغه مرګ د دواو په ذریعه سره لرې کېدلی سوی نو افلاطون او جالینوس له به کله هم مرګ نه راتللی. که چیرې دغه مرګ د ښایست په ذریعه سره د حسن په ذریعه لرې کېدلی سوی نو د دنیا ښایستو له به کله هم مرګ نه راتللی. که چیرې دغه مرګ د محبت په وجه په محبت سره لرې کېدلی سوی نو مندو به خپل نازنین بچان کله هم مرګ ته نه وای ورکړي. که چیرې دا مرګ په وفا په ذریعه سره لرې کېدلی سوی نو هغه نیکو ښځو به خپل خاوندان کله هم مرګ ته نه وای ورکړي. لیکن دا مرګ یو داسې حقیقت دی چې آخر کار راځي به. نو په کار دا د عزتمنو چې هر وخت
مرگ سڑی پخپل زرکی وساتی دا مرگ دا پارا تیاریو کی زکا عبدالرحمن بابا وی چی عقیل غرونی سواماتا مرگی نپریجی سڑی خپلی رزاتا دا اجل سوارا پا تخ پا دل راسی نا گهان بتا لاسی وائب تاتا دیر ماتی که مرید کبر جنو چی دا کبر بیا نلیدل ایچاتا پا جندون تا بابا باسا رحمانا چی کامت کی شرمنده نسی مولاتا محترم عزت منو روزه مبارک را روانه ده دا غس مخ کی مخ کی دا خپل گناهونو سه توبه و باسی او دا خپل گناهونو ته شا کی الله ته مخ کی او مرگ و مخ ته شیر دی چې مرگ د خوشحالی پیغام او د خوشحالی زیری در تراوی والسلام د مولوی عبدالرحمن سمیم صاحب د نشرات څخه منتخبی رشتنی قصه وپنی کمال جوڑکتا شی پنی کمال جوڑکتا شی چھ مرگ رزی و طلبائی کری آوازنا نوہ دیر ڈاکی شوی لخل کو نوہ دیر ڈاکی شوی لخل کو کا عقل من بیتری نواخ لے برتنا او دولت بنگلی بدی شی پاتے دولت بنگلی بدی ندان وور پری کمی سلا نزنا دیر بندی جڑ ندنا دخور سلی گرزی اسرائیل ہر وقت کلی پکلی دیر بندی جڑ ندنا دخور سلی گرزی اسرائیل ہر وقت کلی پکلی گرزی اسرائیل ہر وقت